د ضلع مردان تحصیل رستم په غریزه سیمه پیرسای کې د ګجر قامی مومنټ لخوا قامی امن جرګه تابعه شوې ده چې په کې ګڼ شمېر کې خلکو ګډون کړی. تفصیل د شهزاد راجا په دې رپورټ کې. د مردان تحصیل رستم پیرسای کلی کې د ګجر قومي مومنټ پاکستان د سوري لاندې د قومي امن جرګه تابعه شوې چې پکې د علاقې خلکو لوی کچ کې شرکت کړی. په دې موقع د ګجر قومي مومنټ پاکستان صدر زرین خان او نورو مشرانو ویلي چې درې میاشتې وړاندې د سودم علاقې خان حوانین دا وکړ چې د پیرسای کلی ملکیت زموږ دی. دوی ویلي چې د اوو سوو کالو راسې موږ دلته آباد یو، زموږ کورونه، حجرې، جوماتونه او مقبرې هم دلته موجود دي. اوی دا دعوه کړی چې ملکیت زمون دی، موږ په دې ګراغون شو چې ملکیت د هغه چا دی چې څوک په کومه ځمکه ناست دی. ملکیت زما دی، زما په دې ملک باندې موږ شو نیم سوه کاله چې دا ملک زما په وینو جوړ دی، دا ملک زما قوم آباد کړی دی، په دې کې زما جیداد دی، په دې کې زما مقبرې دی، دا زما ملکیت دی، کاغه میدان دی او که غر دی. دې دپاره زه راغلم چې نه ما سره د چا څه شته نه د چا څه منم. مقررینو ویلي چې زموږ آبا و اجداد هم پیرسای کلي کې دفن دي. موږ د غرونو خلک یو، زموږ قبیله په غرونو کې آباده ده. موږ د پټوار، انتقال او نور د جایداد معاملاتو نه خبر نه یو. دوی ویلي چې ګجر برادری امن پسند خلک دي. کوچر خان قوانین بغیر د څه وجې موږ تنګولو او یا د کورونو نه بیا دخل کولو کوشش وکړی شو نو بیا به خبره قومیت طرف ته لاړه شي. دوی حکومت او ادارو ته اپیل کړی چې حالات ته نه خرابوي او زموږ قبیلې ته د پرامن طریقې سره د ژوند تېرولو حق ورکړی شي. شهزاد راجا، مشرق ٹی وی، رستم.